ماریسکال د جوزا خبرګولې د میاشتې او د شمه او د روان د 2014 میلادي کال د جون د میاشتې شلمنې ته ده. قدر منولیدونکو ساس پام را اړم د ساتو خبرونو ته، خو پیل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرچوک په لور. کندهار کې به د حسن قرات او سیرت نبی په اړه سیالۍ ترسره سي. کندهاري ولسونه وایي حکومت یې ورسره کړې ژمنې عملي کړي. او په ماوند ولسوالۍ کې د درو ښوونځیو د ودانیو د بنسټ ډبره کښېښول سوه. اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته. وړاندې کوونکی شیبه خلقی، بسم الله الرحمن الرحیم. مرستیال والی وایي د روژې مبارکې میاشتې په وروستیو لسو ورځو کښې به د حسن قرات او سیرت نبی په اړه سیالۍ ترسره سي. د دوشنبې په ورځ سهار د ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي د حج او اوقافو پوهنې، علماو، شورا، ریاستونو مسؤلونو او استازو ته لارښوونه وکړه چې د روژې مبارکې میاشتې د شلمې نېټې څخه وروسته دي پر قرآني تعلیماتو د عمل د دود د پیاوړتیا تر عنوان لاندې د حسن قرات او سیرت نبی په اړه سیالۍ پیل کړي. ښاغلی شمسي وویل چې لومړی دې د یادې موضوع د شر و شانتیا او علاقمندانو د نومونو ثبتولو لپاره اعلانات نشر او وروسته دې د ازموینې لړۍ پیل کړي. د ده په وینا له دې لارې به د دوی څخه ممتاز او بااستعداده کسان معلوم او جایزې به هم ورته ورکول سي. وروسته د پوهنې ریاست تدریسي مرستیال، د اسلامي تعلیماتو امیر او د حج اوقافو رئیس د ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي ته ډاډ ورکړ چې پر ټاکلي موضوع به د ولایت مقام د لارښوونې سره سم کار پیل کړي. کندهاري ولسونه وایي حکومت یې ورسره کړې ژمنې عملي کړي. د کندهار په سلګونو اوسېدونکو د دوشنبې په ورځ د عدالت په نوم جوړه سوې غونډه کې د ملي وحدت حکومت مشرانو څخه وغوښتل چې د کندهاري ولسونو سره دې خپلې کړنې ژمنې عملي کړي. موږ د افغانستان د ولسمشر څخه دا هیله و ارزو ده چې تا د دنیویم کال په اخره کې چې کله کندهار ته راغلې، خلکو ته دې د کندهار د خلکو د مشکل، د ستونزو، د پرمختګ، د وسایي، د سوکالۍ لپاره ډېرې وعدې ورکړې. بیا کله چې د درونیوي په شروع کې راغلې، بیا دې هم دا وعدې تکرار کړې. د هغه څخه وروسته چې دوه ځله نور کندهار ته راغلې، بیا دې د کندهار خلکو ته ښه زیری و ښه مهرباني وړاندې کړې ده. خو اوس چې په عمل کې ګورو، د کندهار خلک ورځ په ورځ درد یې زیروي، درد یې خوږوي. افغانستان د ولسمشر څخه، د رئیس حب اجرایه څخه، د افغانستان د ولسمشر لومړي معاون څخه، د مرکزي حکومت څخه مو، د کندهار د حکومت څخه د عدالت غوښتونکي یو، عدالت غواړو. بل د ماری په بخش کې په اکثر علاقو کې مکتبونه نه لرو، په اکثر ولسوالۍ کې حتی په ښار کې مکتبونه نه لرو. په ژمي کې مو ماشومان، خوندې او ورونه، ځوانان تر سوزان یخ لاندې، تر سوزونکې یخ لاندې، په باران کې، په یخ کې ناست وي، او په ګرمۍ کې هم تر سوزونکې ګرمۍ لاندې بدون د خیمې په اکثر ځای کې. او په اکثر ځایو کې هم که خیمې وي، داسې خیمې دي چې تر هغه نو نه خیمه بهتر ده، چې دا هم تر اوسه پورې نه دي راته تکمیل کړي. بل مو د ځوانانو په بخش کې، د ځوانانو ته مو د بېکارۍ څخه روحي تکلیف پیدا شوی دی. ټوله په رقم رقم روحي تکلیفونو باندې اخته شوي دي. دولسم پاس، څوارلسم پاس او لیسانسه ځوانان مو ټوله بېکاره دي.
هیڅ نو مقنی او معجز دلیل هم نه دی معلوم. د نامعلومو دلایلو پر اساس باندې په ولایاتو کې لکه د نورو ولایاتو ځوانان ته چې په کندهار کې موږ غیر خلاصه کړې ده او دلته مقرریږي تعصب نه کوو، زموږ ځوانان ته دیم په مرکزی اداره کې او په نورو ولایاتو کې چانس ورکول سي، اعتماد یې پر وکول سي تر څو دوی خپل وړتیا وښیي، سبب د خیر او مستر د خدمت و خپلې خاورې ته سي. د انکشافي پروژو پیسې مو په کندهار کې صرف د کاغذ پر مخ باندې دي. تر اوسه پورې مو د انکشافي پروژو پیسې تر اوسه پورې نه دي راغلي، حال دا چې په نورو ولایتو کې انکشافي پروژې تر نیمه یې ډېرې عملي سوي لاندې. بلی د کنداری ولس سره دا وکړل چې زه به ستاسې په ملکي فابریکې جوړوم، کارونه به درته کوم، امنیت به اصلاح کوم، بندونه به جوړوم، برق به در جوړوم. د دغو وعدو پر ځای باندې کوم وعده پر ځای سوې ده چې هغه وعده دې موږ پر هغه باندې محاسبه وکړو او حساب دې وکړو؟ باید همه هموطنان عزیز ما در کندهار باید تلاش بکنیم زنده باشیم، ملت بیدار باشیم، به دنبال دردها باشیم، به دنبال مشکلات باشیم، جاهایی که به انصافی و به عدالتی اونها را باید شناسایی بکنیم. د کندهار په میوند ولسوالۍ کې د درو ښوونځیو د ودانۍ د بنسټ ډبره کېښول سوه. د مسؤلینو په وینا دغه ښوونځي په اساسي شکل د ملي پیوستون د پروګرام په چوکاټ کې د کلیوالي شوراګانو د لارې جوړیږي. سیمه ییز خلک له حکومت څخه غوښتنه کوي چې د معارف کیفیت ته دې جدي پاملرنه وسي تر څو د دوی اولادونه د علم په ګاڼه سنبال سي، نه دا چې د دوی پیسې په ناحقه لاره په مصرف ورسیږي. درې مکاتب چې ملالی میوند دی، چې د انجونو لیسه د خاصه لیسه وي په میوند کې په مرکز کې، او بل غازی محمد ایوب خان او شاه سید محمد آغا. دا درې ښوونځي به د ملي پیوستون په همکاري او په مرسته د خلکو د شورا د میوند ولسوالۍ د ولسوال صاحب محترم او د ټولو اړوند ادارو په همکاري به معرف ته جوړیږي، چې په دې سره به وکولی سو هغه شاګردان چې په شنه فضا کې اوس تدریس کوي یو منظم تعمیر به ولري. تقریبا لګښت یې دغه درې سره ښوونځي د 14 میلیونو په شاوخوا کې افغانۍ تخمین سوی دی، چې انشاءالله کارونه بیا په درو میاشتو کې پای ته ورسیږي. ټول په یو منزل کې دي او 8 صنفي، 15 صنفي او 8 صنفي په څنګ کې به اداره د مدیریت لپاره لابراتوار او فیردار خونه دغه مسایل به هم په تعمیر کې شامل وي. Thank you.
معرف ته ریاست څخه دا خواسته لرو چې دغه زبر د کلیوالو پیسې چې د دې څخه مشترک ول سوي دي چې دغه مصارف مو بیا ځای ولر نسی او تر یو سرحده پورې د زبر معرف ته توجه وسی چې موږ په میوان کې د معرف ته پاره ډیر سخت صورت لرو دي موږ تخمینی 3 لکه نفوس لري یو په حاله تعمیر د مکتب مدرلو دي چې په یو مکتب کې د 3 لکه نفوس په اندازه چې ژوند کې یو مکتب کفایت نه کوي. په روزګان ولایت کې لس وسلوال مخالفین وژل سوي دي. کندهار کې 215 ماتار قول اردو مطبوعاتي دفتر په یو خبره کړې خبر پاڼه کې خبر ورکوي چې د بهرنیو ځواکونو لخوا په ترسره سوي هوایي برید کې لس وسلوال مخالفین وژل سوي دي. خبر پاڼه لیکي چې دغه برید ته د هراوت ولسوالۍ اړوند یوه سیمه کې د وسلوال مخالفینو پر یو پټنځای ترسره سوی چې پر مهال یې عامو خلکو ته کوم ډول زیان نه دی رسېدلی. د شار جوړونی وزیر د مځکو خپل سری ویش د لشکرګاه شار پلان خراب کړي. د شار جوړونی وزیر د هلمند والی سره یو ځای له کابل لشکرګاه شار ته تللی او هلته د تاوس له جامع جمعات څخه لیدنه وکړه. د شار جوړونی وزیر وویل چې د سوداګرو او جمعات جوړونکو ترمنځ د مځکې پر سر لانجه روانه ده چې دا او دلته نور ستونزې به هم حل کړي. د شار جوړونی وزیر سید سادات منصور ندری په داسې حال کې چې د هلمند والی حیات الله حیات هم ورسره په لشکرګاه شار کې له هغه جامع جماعت څخه لیدنه وکړه چې یو ملي سوداګر په خپل شخصي لګښت جوړ کړی او دمګړی د یو شمېر نورو کسانو ترمنځ د مځکې په اړه جنجال روان دی. ندری وویل د ولایت له سفر څخه موخه دا وه چې په اړونده برخه کې پرتې ستونزې له نږدې وګوري. د په وینا په تېرو 14 کلونو کې د شار جوړونې په برخه کې د نام ژغي مځکو د خپل سرو ویشونو له امله د شار پخوانی جوړ شوی پلان له منځه تللی دی او هڅه یې پیل کړې ده چې په دې برخه کې پرتې ستونزې بېرته حل کړي. ښاغلي ندری وویل اوس یې له نږدې هغه مځکې او سیمې ولیدلې چې په ناقانون توګه یا د وزارت په مشوره او یا هم د ولایت په کچه مسؤولینو له رهایشي څخه تجارتي او له تجارتي څخه رهایشي ته اړولي. پارکونه یې په کورونو او مارکیټونو بدل کړي دي. د په وینا همدا اوس د وزارت او ولایت په کچه له اړوندو ادارو سره پر همغږي جوړه شوې. زمونږ ولسونه دومره ګرام نه دي که هغو ته په شنې ساحه کې ځمکه ورکول شوې ده که هغو ته مثلا بل ځای کې ځای توضیح شوی دا خو د حکومت لخوا توضیح شوی یا د تابند ښاروالۍ د خوانه توضیح شوی ده. نو هغه چا ته چې توضیح شوی هغه خو ګرام نه ده. نو ګرام اصلا هغه څوک دي چې چا ورکړی ده او مونږ په دې باندې کار کوو چې څومره دغه ځایونه اصولي ورکول شوي څومره غیر اصولي ورکول شوي ټولې هغه ځمکې چې هغه په غیر قانوني ډول ورکول شوي وي زه د لښکرګاه ښاریانو ته ډاډ ورکړم چې د دوی په حق کې به ظلم نه کېږي دو ته به خپل حق رسیږي ولې مونږ مجبوري قانون تطبیق کړو مونږ مجبوري چې د لښکرګاه ښار ته په نننۍ بڼه ونه ګورو مونږ د 50 کاله 100 کاله 200 کاله راتلونکي فکر وکړو چې دلته به نسلونه ژوند کوي. په همدې اړه د هلمند والی حیات الله حیات هم ومنل چې په دې برخه کې ډېرې ستونزې جوړې سوي چې د حل په موخه وزیر راغلی او د څېړلو لپاره چارې پیل سوي دي. اول عدم هماهنګي بوده. دوم هر بخش در قسمت خود مشکلات خود داشته. وزارت شهرسازی که مسئولیتی ماستر پلانا و پلانای شهری را داره که تعدیل هر تعدیلایی که می مسئولیت وزارت شهرسازی داره در این قسمت ضعف وزارت شهرسازی بوده و در بخش توزیع تطبیق ماستر پلان تطبیق پلانای تفصیلی که مسئولیت شاروالی محترم داره در این بخش اونا هم ضعف کنه. پرمدی محل در شهر جوړونی او مسکن د وزیر لخوا د ولسمشر په حکم د هلمند در شهر جوړونی او مسکن نوی رئیس انجینیر اسمت الله سمدی هم ځایی کارکوونکو ته وروپیژندل سو. په هلمند کې د شپږ بې سرپرسته او غریب کورنۍ سره د کوچني کاروبار مرسته وسوه. دغه مرسته د یوې خیریه ټولنې لخوا چمتو سوې چې د کډوالو چارو ریاست لخوا په مستحق کورنۍ باندې وویشل سوه. د هلمند د ولایتي ادارې د دفتر رئیس وایي چې بې ځایه سوي او جنګ ځپلي کسان به له دې وسایلو ګټه اخلي او خپلې کورنۍ ته به حل نفقه پیدا کوي. جنګ ناامني او تاوتریخوالی هغه بدبختي ده چې د کور مال او مځکې خاوندان یې هم لاسنیوي ته اړ کړي دي. دلته جنگ ځپلې بې سرپرسته او بې ځایه سوي شپږویشت کورنیو غړي راغلي دي. له دوی سره د اچ او پروګرام لخوا د خوراکي توکو سره سره د کوچني کاروبار مرسته هم برابره سوې ده. ښځو ته د خیاطۍ او ګلدوزۍ ماشینونه وسایل ورکول کیږي مګر نارینه ته بیا ریړۍ او د یوه کوچني دوکان د پرانیستلو لپاره د خرڅ سامان سره له دېرش ډالره نغد روپو ورکول کیږي.
د هلمند ولایتي ادارې د دفتر رئیس نقیب الله سکندري وایي هیله لري چې بې سرپرسته کورنۍ د دې مرستو په وسیله د خپل ژوند اړتیاوې پوره کړي. دوی د کاروبار دپاره نه دا چې دوی دا ویسته داسې باده وکړي وخوري، بلکې د دوی دپاره ډېری د کاروبار دپاره چې په دې کې دوی د ځان لپاره کاروبار راوباسي او همدارنګه د هغوی سره یوه اندازه نغدې پیسې دي او په بل طرف کې د خوندو دپاره دلته د خیاطۍ ماشینونه ورکول سوي چې د هغوی څخه به دوی کولای سي چې خیاطي وکړي او خپل د کور لپاره الان نفقه لاسته راوړي. د کډوالو چارو رئیس نقیب الله زمریال وایي سره له دې چې په نښه سوو کورنیو ته د دوکان او کسب ټول وسایل ورکول کیږي، تر څنګ یې د یوې میاشتې خوراکه هم ورکوي او غواړي په دې توګه یوه کورنۍ د خلکو له اړتیا راوباسي او خپله د پیسو ګټلو جوګه سي. په دې توانېدلی چې دغه شپږ ویشت کورنۍ په ګوته کې هغه کورنۍ چې سرپرست نه لري، یا یې سرپرست سپین ږیری وي او یا ښځې، نو د هغو لپاره موږ عملا تاسو ویل چې شپږ ویشت کورنۍ سره هغه کورنۍ چې سرپرستي یې ښځې کوي، د هغو لپاره مو د کالو ماشین، د یوې میاشتې خوراکي مواد او اوتو او قیچیو ټوکرو دا شیان ورته ورکړي دي چې د دې څخه دوی وکولی سي په دغه باندې خپل د کور نه پکه پیدا کړي او خود کې پاسي. او ضمناً تاسو وینئ عملا مو ولیدله چې د لیړۍ مو ورته ورکړي دي، د لیړۍ سره په ضمن کې دېرش ډالر او ایچ ډبلیو ورسره ورکوي. بې سرپرسته ښځې او غریب کسان چې دغه مرستې یې ترلاسه کړي خوشحاله دي، وایي لږ تر لږه د خلکو له اړتیا به خلاص سي او په خپل مټ به یوه ګوله حلاله ډوډۍ پیدا کړي. د یوې میاشتې خوراکه راکړل، مقصد په دغه ډول زه خپل اولاد ته د غونې روزانه پیدا کولی سي، مقصد یا سل یا دوه سوه یا یو نیم سل، نو بس چې دغونه په ماکې درسره وکړي کور یې ودان. موږ سره یوه ډېره مرسته کړې ده، هغه په دې موږ ډېر خوشحاله یو د کډوالو چارو ریاست مسؤلین وایي دا یې پیل دی او تر راتلونکې میاشتې به درې سوه نورې کورنۍ هم په نښه کړي او دغه ډول مرستې به ورکړي. که له دې مرستو سمه ګټه واخیستل سي، نو ښایي یوه کوچنۍ کورنۍ خپلې اړتیاوې سمې پوره کړي او که ترلاسه سوي وسایل بیرته بازار کې وپلورل سي، نو دا کورنۍ به سبا بیا اړ وي چې یو بل خیریه مرکز ته د فقر لاس ونیسي. د خبرې مجلې په دې برخه کې هم راځو سپورتي خبرونو ته. سلامونه نیکی هیله پرزونی میومنی په دې هیله چې جوړو خوښه خوشحاله به یاست. اسدالله نورې مرشي خبرونو ته ښه راغلاست درته وایم. افغان ملي لوبډله چې هند ته د 15 ورځو تمریناتو لپاره تللې، هره ورځ په تمرین کې نوي تخنیکونه زده کوي. افغان ملي لوبغاړي به له دغه 15 ورځني تمریناتي کیمپ څخه وروسته د هالند، ایرلند او سکاټلند هیوادونو سره په اروپا کې سیریزونه ولري چې دا به زموږ د ملي لوبډلې د روزلو لپاره یوه ډېره لویه لاسته راوړنه وي. د ونیوار چې په دې تمریناتو کې به شاپور زدران هم د خپلې توپ اچونې واټن زیات کړي. په ایرو 2016 کې البانیې د رومانیې څخه لوبه وګټل. دا په ای ګروپ کې د رومانیې او البانیې اخري لوبه وه چې 1-0 البانیې ځینې وګټل. په لوبو کې یوازینی ګول د البانیا په ګټه په 23 دقیقه کې آرماندو سدیکو ولګوي او لوبه 1-0 د البانیې په ګټه کړه. تر دې وروسته نو که څه هم دوه منیمایي نه 50% د رومانیې په لاس کې وه، خو په ګول لګولو کې ناکامه وه او لوبه یې دغسې 1-0 پر البانیې بایلل. چې تر دې لوبې وروسته البانیا او رومانیا دواړه هیوادونه د ایرو 2016 څخه اوټ سوه او سویزرلینډ او فرانسه د ای ګروپ څخه دوهم پړاو ته ووتل، ځکه په ای ګروپ کې فرانسه 1 نمرې، سویزرلینډ 15، البانیا 3 او رومانیا 1 نمره لري. دا د ونیوار ده چې رومانیې او البانیې په 2016، 2010، 2011 او 2014 میلادي کلونو کې هم 15 لوبې سره کړې دي چې دوی مساوي سوي، دوی رومانیې ګټلې او یوه البانیې ګټلې ده. په ایرو 2014 کې فرانسې د سویزرلینډ سره لوبه مساوي کړه. دا په ای ګروپ کې هم د سویزرلینډ او هم د فرانسې اخري لوبه وه چې 0-0 سره مساوي کړه. که څه هم لوبه نه 50% د سویزرلینډ په واک کې وه، خو د دوی لوبغاړي په ګول لګولو کې ناکامه وه او د فرانسې د لوبغاړو لخوا هم زیاتې حملې وسولې چې نتیجه یې ورنه کړه.
د دې لوبې په مساوي کې دوه سره فرانسه په اوو نمرو او سویزرلینډ لوبډله په پنځو نمرو و دوهم پړاو ته ووتل. چې هلته به بیا د ټاس اچولو وروسته معلومیږي چې د چا سره به لوبیږي. دا د ونیو وړ ده چې فرانسې او سویزرلینډ په 2004، 2005، 2006 او 2014 میلادي کلونو کې 15 لوبې سره کړي دي چې درې مساوي سوي او دوه فرانسې ګټلې دي. ورزشی خبرونه مده غونه وای نو نوشه وقت ولری علام ملس. و سمپان وکړی خبرتیا او ته د ترافیکو مدیریت خبرتیا د درې سو درې او درې سو څلور ډلو مسافرونکو نقلیه وسایطو مالکینو ته جدن خبر ورکول کیږي چې د شلو ورځو په جریان کې د خپل نقلیه وسایطو لپاره نمبر پلیټونه او جوای سیرونه جوړ کړي. د نه جوړولو په صورت کې وسایط ځین په ادګا کې درول کیږي، به حق ته شکایت نه لري. د شروالي ریاست خبرتیا داسې لیدل کیږي چې یو شمیر دوکانداران، کسبکاران او د پیادرونو پر سر کارکونکي وکیلان او یا هم د شروالي د مامورینو په نامه خلکو ته میاشتنۍ پیسې ورکوي. په همدې اړوند کندهار شریان ته خبر ورکول کیږي چې کندهار شروالي رسمن د هیچا څخه د ډول پیسې نه ترلاسه کوي او نه هم د شروالي ریاست حساب ته سپارل کیږي. هیله ده چې د شروالي په نوم د دا ډول پیسو د ورکړو څخه مخنیوي وکړي او هیچا ته پیسې ورنکړي. د شروالي ریاست دوهمه خبرتیا د کندهار شروالي اړوند د شرقي لاین د اډې د تهجای محصولات د شرط پاڼې مطابق د یو کال لپاره په اجاره ورکول کیږي. هر څوک چې غوښتونکي وي نو خپل غوښتنلیکونه دې په داوطلبي کې د ګډون لپاره د جاري کال د سرطان د میاشتې تر 8 نیټې پورې د سې شمې تر ورځې د کندهار شروالي د املاکو عمومي مدیریت ته وروړي. او د کندهار په هنتون خبرتیا د کندهار په هنتون د نیمال وړو زده کړیا څول سم ټولګي فارغونه ته چې د شوونکو د روزنې د علي موسسه زراعت انسټیټیوټ او د عامه اداري او حسابداري انسټیټیوټ څخه فارغ شوی او غواړي چې په کندهار په هنتون کې خپل وړو زده کړې بشپړ کړي. خبر ورکول کیږي چې د سرطان د میاشتې تر 15 منټې پورې د نمونکن لپاره د کندهار په هنتون د محصلان چارو معاونیت ته تشریف وروړي. یادونه ګران محصلین د نمونکن ته دراتک په وخت کې د ځان سره لاندې اسناد ولري او د محصلان چار معاونیت ته دی تسلیم کړي. اول اصلي پیژند پاڼه او د پیژند پاڼې دوی کاپي او دوهم دوی قطعي عکسونه. قدرمن لیدونکو دې سات خبرونه هم په همدې ځای پاتې رسېږي. عملتي امانه کوم پاتې وخت مهم نیکمرغه.